بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن مو د کنځو دقایق درس نمبر درې څلوېښت شروع کړو. ها، نن عبارت دی و افتتاح العصر، شروع کول د عصر لمانځه، او التطوعی یا د نفلو لظهر نه د ماسپخین مانځه، بعد رقعت ظهر وروسته ده یو رکعت د ظهر څخه. و قراءته من مصحف، یا قراءت کول د مصحف څخه. والاکل، نو دا یعنی دا کارونه چې مفسد د صلات دي. ها، والاکل او خوراک کول، والشرب و اسکاک کول، ولو نظر الی مکتوب، او که چا نظر وکړو قرآن مجید ته، وفهمه او هغه نه پوه شو، او اکل ما بین اسنانه، یا دلته مکتوب نه مراد قرآن مجید خپله نه ده، یعنی په دیوال باندې لیکل شوی، یا یو داسې کتاب وغیر اخبار وغیره کنه. او اکل ما بین اسنانه، یا خوراک وکړه هغه څه چې د مابین د غاښونو کې وي. او مر مارون، یا تیر شو یو تیریدونکی. دلته مارون نه مراد مار نه دی پښتو والا، دلته مارون معنا هغه کس چې تیریدونکی وي. فی موضع سجوده، په هغه ځای د سجده د ده کې. لا تفسد دخسر المن، نه فاسدیږي. وین اثما، گر چې دا سړی ګنهګار شو. و کره، او مکروه دی عبثه بثوبه، ابس کارونه کول یعنی لوبې کول خپلو کپړو سره، او بدنه یا بدن سره. و قلب الحسا، یا هغه وړې وړې تیږې لرې کول د سجدې د ځای نه. الا للسجود، مګر که سجدې د پاره یې وکړو بیا پروانه کوي. مرتن، یو ځل. و فرقة الاصابع، او ګوتونه ټاکونه وباسل. و تحسر، یا هغه په تشو باندې لاسونه کېدول بیا پاڅېدل. والالتفات، او اخوا دیخوا کتل. والالقعاء، او د سپي په شان د کېناستل. و افتراش ذراعیه، او څنګلې خورول. و رد السلام بیده، او سلام ته جواب ورکول په لاس سره. و تربع، پرلتې وهل بلا عذر، بغیر د عذر نه. وعقص شعره، او ویخته تاول. وکف ثوبه، او کپړې رغونډول. وسدله، یا ځوړندول. وتثاؤب، او اسویلی کول. وتغمید عینیه، او سترګې بندول. وقیام الامام، او درېدل د امام. لسجوده، نه سجده د هغه. فی الطاق، په محراب کې. ها، وافتتاح العصر، او افتتاح الظهر بعد رکعت ظهر. څه مطلب؟ ته د ماسپخین مونځ کوې، یو رکعت د ماسپخین کړم دی، په دې دوران کې تا ته یا د نفل یا د بل لمانځه نیت دې وکړو، او لاسونه دې هم تکبیر تحریمه ته جګ کړل، نو ماسپخین مونځ دې څه شو؟ باطل شو. ویلې ځکه دا دلته تا هغه اول مونځ چې دی هغه ختم کړو په خپل نیت سره او تکبیر تحریمه سره، او دویم مونځ دپاره شروع شوی دی هغه نیت دی او تکبیر تحریمه دی. نو اول مونځ باطل شو، دویم مونځ شروع شو. نو که څوک داسې وکړي، بیا داسې نه چې ما خو ماسپخین مونځ نیت اوس هم فورې ونه، تا ماسپخین مونځ څه شو؟ ختم شو. که د نفل نیت دې پکې وکړو، که د هر یو مونځ نیت دې پکې وکړو، صحیح شو. ها، نو داسې صورت کې چې دی اول مونځ څه کېږي؟ فاسدېږي. دویم مونځ به څه شي؟ شروع شي. ها، همدارنګې یو سړی چې دی منفرد دی، خدای چې دی بس ولاړ دی کنه، ده سره څنګ کې جمع ودرېده، او ده بس د اقتدا نیت یې وکړه، صحیح شو، او تکبیر یې ووې. یا مقتدی دی، بس د منفردو نیت یې وکړه چې زه به ځان ته مونځ کوم، او تکبیر تحریمه یې ووې، صحیح شو. یا یو فرض نه د بل فرض ته د منتقلېدو نیت یې وکړه، یا یو نفل نه د بل نفل ته د منتقلېدو نیت یې وکړه. په دغو ټولو صورتونو کې به اول مونځ شي فاسد شي، او دویم به شروع شي. نو په دغو ټولو صورتونو کې اول مونځ فاسد شو، دویم مونځ څه شو؟ صحیح شو. دلته دلیل شی دی، دلیل یې واضح دی که نه، چې هغه دا دی چې د یو مونځ د باطل کېدو لپاره شرط دا دی چې ته د دویم هغه څه وکړې، نیت پکې وتړې، او هغه دپاره پکې څه وکړې، تکبیر تحریمه پکې وایې، صحیح شو. ها ها، وقراءته من مصحف، او قراءت کول د قرآن مجید څخه. که امام وي که منفرد وي، په دا ټولو صورتونو کې چې تا قرآن راخستی وي، که لږ وي که ډېر وي، د امام ابو حنیفه رحمه الله په نسبت سره لمونځ څه کېږي؟ فاسدېږي.
صحیح شو د امام صاحب په نس کې کلیله او کثیر د مفسد د صلات او دا صحیح قول ده. او بعض یې لري کنه په مقدار د سوره فاتحه تلاوت وکم یا فاسد ده، او که سوره فاتحه نه کم و بیا نه ده فاسد. او بعض مشایخ یې لري چې نه یو آیات په اندازه تلاوت وکم بیا فاسدیږي، یو آیات نه کم و نه فاسدیږي. دا ازهر قول ده، ځکه دا دومره مقدار ده چې امام صاحب خپل فرمایي چا چې قرآن مجید یو تلاوت یو آیات تلاوت کا د سر لمونځ کېږي جایز کېږي. او صاحبین امام شافعی امام احمد ابن حنبل رحمهم الله او یی جنا قرآن شریف کا لاس کی اونی سیدا بلا کراہت اسے دا جائز دے. صاحبین دلیل دے دا دے چہ قرات خپل یو عبادت دے، او مصحف تا نظر اچول دا ہم یو عبادت دے. صحیح شو جنا کہ قرآن شریف تا کسی دا عبادت دے کنا، نو دلتا یو عبادت بل عبادت سره څه شو ملاو شو. صحیح شو، نو چې تنا قرأت عباد سره مون نه فاسدیږي، نو مصحف سره به هم مونځ کېږي نه فاسدیږي. دا سره خو دوه عبادت شول، دا خو نورم ثواب څه شو ورسره زیات شو. دویم دلیل دا ده چې حضرت زکوان رضی الله عنه به بی بی عائشې ته په رمضان کې څه وه قرآن شریف بلغه لاس کې نیولی وه او تراویح به ورکولې. صحیح شو، نو وقتا اغا الفاظ دان سيدي كان يا ام عائشة في رمضان وكان يقرأ من المصحف من المصحف. سيشا او بل اغوی دا خبره کوي چې دا وخت کې کته د اهل کتاب سره د مشابهت نیت کړی وي، ځکه هغوی هم چې عبادت کوي خپل کتابونه لاسو کې نیولې وي، نو بیا صحیح نه ده. که هغوی سره د مشابهت نیت نه وي کړی هیڅ پروا نه کوي. امام صاحب دلیل دار چې قرآن شریف په لاس کې نیول هغه خامخا ته مونځ کې چې رکوع ته ځي بیا به جب ته اچوي یا به کدای وي بیا چې واپس قیام ته راځي بیا به لاس کې نسي. صحیح شو، همداسې هغه پاڼې اړول راړول، نو دا ټول مجموعه د عملي کثیر ده، او عملي کثیر چې په اتفاق سره مفسد د صلات ده، فلهذا قرآن مجید په لاس کې نیول دا مفسد د صلات ده. دویم دلیل دار چې مصحف د قرآن مجید تلاوت کول دا داسې ده لکه چې ته زده کوې تعلم کوې، او یا داسې شو چې ته بل سړي نه څه کوې زده کړه کوې. او په اتفاق سره په لمانځه په دوران کې تعلم مفسد د صلات، فلهذا په دغه صورت کې به قرآن مجید لاس کې نیول دا مفسد د صلات وي. او بل دویم دلیل په بنا باندې کته یې چې نه یو څیز باندې کېنومې، یعنی ما ځان ته مخامخ په یو څیز باندې یخې ده، نو دا خو اگر چې تا لاس کې ونه نیوله خو بیا هم تعلم خو پکې راغه کنه، نو تعلم د وجه نه دا به څه شي مفسد د صلات شي. والاکل والشرب، لمانځه دوران کې خوراک سکاک کول بل اتفاق دا مفسد د صلات ده، که په هیره وي او که په عمدن قصدن وي. صحیح شو، لمانځه کې ولاړې په هیره دي جبته لاس کا نسوار د خولې ته واچول، یعنی ژاولې مولې وخوړې نو مونځ دې فاسد شو دوباره سر ده وکړه. صحیح شو، او که ته لمانځه کې ولاړې مثال خوله دې وازه کړه او بل چا دې خولې ته یوه چڼې دانه واچوله، دا سره تا مونځ او هغه تانه تیره شو، نو تا مونځ فاسد شو. ښه، همدا صحیح قول ده. همدارنګه ته ولاړې کله کله سړی بار دښته کې لمونځ کې باران شروع شي، نو تا چې خوله وککړه خولې ته دې یو څاڅکی اوبه درغلې هوا چلیږي. صحیح شو، نو دا سره هم مونځ فاسدیږي. ولو نظر الى مکتوب و فهمه، یو مکتوب یو کتاب ده په ځمکه پروت ده یا اخبار وغیره ده، هغه باندې تا نظر ولګېده او ته پوه شوې چې دا څه لیکل شوي دي. مثال خبره، انسان بعضې خلکو ذهنونه ډېر تیز وي کنه، اخبار یې ولیدو څنګه چې نظر پرې ولګېده په فلانکي ځای کې بم چاود شوی دی، نو دا خو یو قسم فهم شو کنه. نو دا سره بل اجماع نمون نه فاسدیږي، خو دغه دا مطلب نه دی ښه چې بس ته بس همدا په مانځه کې اخبارونه مطالعه کوه وغیره وغیره، ځکه بیا خو لمانځه کې تا توجه رانغله عملي کثیر راځي ده. همدارنګه په محراب باندې قرآن مجید لیکل شوی، اکثره جمعاتو کې آیت الکرسی وغیره لیکل شوی وي، او لمونځ کوونکي هغه ته نظر ولګیږي پوه شي، نو دغه سره هم مونځ فاسدی. یا که هغه ته کسي او بیا تلاوت ته کوې بیا مونځ فاسدیږي. او اکل ما بین اسنانه، یا لمانځه په دوران کې تا غاښونو کې غوښه دې خوړلې لمانځه نه مخکې به غاښو کې دې لږه غوښه څه پاتې دي، که چیرته چڼې اندازې نه کمه وه او تیره دې کړه
مونږ خو نه فاسدېږي خو مکرو کار دی وکا، او که چڼې عمره وه یا چڼې نه غټه وه نو بیا دې مونږ ورسره فاسدېږي. او مر مار فی موضع سجوده لا تفسد و ان اثما، ته لمونځ کوې تا په د سجدې کوم ځای کې تندی دې لګېږي دغه ځای باندې څوک تیر شي، یعنې مونږ دوران کې مخې ته تیر شي نو د هغه مکروه تحریمي کار وکړه، حرام کار یې وکړه، تا لمونځ خو سره فاسد نه شه خو هغه سړی څه شه ګناهګار شه. دلته یو سوال پیدا کېږي فی موضع سجوده، دلته موضع سجود یعنی موضع د سجدې د زینه څه مراد ده؟ دغه نه علما دا خبره لیکلې ده چې کله ته لمانځه ته ودرېږي او د قیام په حالات کې سجدې ځي باندې چې ته نظر اچوې، نو چې دغه سجدې ځي ته کسې دغه نه مخکې چې تا څومره نظر مخکې څومره علاقه درته برېښي که نه، داسې نه چې ته داسې مخامخ کسې مخامخ خو چې کسې بیا خو ډېر په کیلومیټرو کیلومیټرو ځایونه تا ته برېښي، ته چې سجدې ځي ته کسې تاسو خپله ځان سره تجربه وکوئ نو تاسو ته د مخکې ځای خپله ورسره معلومیږي، تقریبا دوه ګزه درې ګزه ځای تا ته نور هم معلومیږي. دغه نه څه مراد ده؟ دغه نه موضع سجود مراد ده. صحیح شو، بعضې علماو لیکلي دي چې نه موضع سجود نه مراد دا ده دوه صفه درې صفه، درې صفه نه اخوا ته چې څوک تیریږي پروا نه کوي. بعضې لیکلي دي چې نه شرعي هغه ګزه درې ګزه یعنی درې لاسه، بعضې لیکلي نه شرعي څلوېښت ګزه مقرر کړي دي. صحیح شو، دا موضع سجود مراد ده. خو خبره دا ده چې سړی کله لمونځ کوي داسې ځای کې وکړي چې هلته لاره نه وي، یعنی یا دیوال مخې ته یې وکړي یا ځان ته سوتره کېده وي. خو اوس به راشو مکروهات د لمانځه ته. وکره عبثو بثوبه او بدنه، لمانځه کې خپلو کپړو سره یا بدن سره لوبې کول دا مکروه تحریمي ده، دا نه دي پکار. بعضې خلک د جامې تاووي را تاووي بدن مثلا لاس باندې د نوکانو سره ګوتې موتې پرې وهي که نه. وقلب الحسا الا لسجود مره، د لمانځه په دوران کې چې کوم ځای کې تا تندی لګېږي بس هسې چټي لاس پرې وهي چې ودرېږه خاورې مورنې وي، دا ته مکروه کار کوي. ښه، دا په کار نه دی. که چېرته ته داسې تیرې تیرې تیږې وي چې ته تندی نه شي لګولی زخمي کېږي سجده دې صحیح نه لګېږي، نو بیا یو ځل تا ته اجازت ده چې بس سی کې صفا کې. صحیح شو، او که یو ځل سره نه کېده دویم ځل سره وکړه بیا درې ځلې مه کوه ځکه بیا عملي کثیر کې راځي نو دا سره تا لمونځ فاسدېږي. صحیح شو، بهتره دا ده چې لرې نه کې، او که بغیر د لرې کولو نه امکان نه جوړېدا نو بیا ځان ته یو ځل څه کوای شي لرې کولی شي. ښه، دا بل و فرقعت الاصابع، د ګوتو نه ټکونه وباسه لمانځه په دوران کې دا مکروه تحریمي ده. صحیح شو، او دا څه مطلب چې دا ته مثال خبره لمانځه دوران کې بعضې خلک چې د سجدې نه پاسیږي نو زور پرې وکړي ټک ټک وی باسي، دا نه ده پکار، یا ګوتې راکشې کړي دا نه ده پکار. برابره خبره ده که ته په لمانځه کې ولاړ وې، که لمانځه ته په لاره کې روان وې، که جومات کې لمانځه ته په انتظار ناست وې، په دغو ټولو حالاتو کې به دا کار نه کوي. ښه، حدیث شریف کې دغو مواقعو نه څه راغلې ده؟ منع راغلې ده. و تحسرو، په لمانځه کې په خپلو تشو باندې یا په خپل ملا باندې لاسونه کېدول. صحیح شو، چې کله بعضې خلک پاسیږي نو داسې تشو باندې لاس کېږي یو په ځمکه کې بیا پاسیږي، نو دا هم مکروه تحریمي ده. والالتفاتو، په لمانځه کې ښي او چپ طرف ته نظر اچول. صحیح شو، یا مکمل مخ قبلې نه اړول دا هم مکروه تحریمي ده، تخت سره لمونځ نه فاسدېږي. ښه، خو که سینه دې ورسره واورېده بیا دې لمونځ هم څه شو فاسد شو، نو دا کول نه دي پکار. بعضې خلکو همدا عادت وي بالکل په ځان پوهېږي نه چې بیا ورته وایي چې ته خو هغه دی اخوا دېخوا کسې نه نه ما سجدې ځای ته لیدل، هیڅ په ځان پوه نه وي، نو دا عادت جوړ کړئ. سجدې ځای ته کس وایي د اخوا دېخوا مه ګورئ، لمانځه کې مو بیا خوند نه پیدا کېږي. ښه، او که صرف د سترګې مخ ورسره نه اړوئ که نه، صرف سترګې داسې داسې کوي دا بیا مکروه تنزیهي ده، دا هم نه ده پکار. ښه، او چې د سترګې هم اړوي او داسې لږ مخ هم ورسره اخوا دېخوا کوي دا بیا مکروه تحریمي ده. او که ضرورت د وجې نه وي، مثلا یو ماشوم دی هلته
خوږیږي تا او ته نظر دی که نه، داسې نه چې دا خوږي ته وغورځېږي، نو بس لږ لږ ورګورې بیا پروا نه کوي. ول اقعاءو صحیح شه، په لمانځه کې په تشهد کې یا د دواړو سجدو په مابین کې اقعا کوه، یعنی د سپي په شان ته کیناستل، دا مکروه تحریمي ده. اقعا چا ته یایي؟ چې ته دا خپل دا دوبره دې نه ده، دا سرین دا په ځمکه کېدوې او دا خپل دواړه پتونان د خپې نه دي دا ودروي، یعنی د خپې دې هم په ځمکه وي او دا دوبره دې هم په ځمکه وي، خو د پتونان دې څه وي داسې دې ودرولي وي. اوس تاسو بیا خپله ځان سره دا غوږ پوهیږئ، صحیح شه؟ نو دا د سپي په شانته ناسته راځي، دا هم مکروه تحریمي ده، دا مه کوئ. ښه ښه، او لاسونه دې په ځمکه یخی وي، دا سپي سره مشابهت راځي. او دغه نه حدیث کې ممانعت راغله ده. و افتراش ذراعیه، همدارنګه خپلې څنګلې خورول، دا هم څه ده؟ نه ده پکار. ښه، په سجدې کې یې څنګلې د په ځمکه لګولې دي، دا مکروه تحریمي ده. ورد سلام بیده، په لمانځه کې چا در باندې سلام واچوله او تا ورته لاس جګ کړه، په خولې خو دې څه ونه ویل خو لاس دې ورته جګ کړه، دا هم مکروه تنزیهي ده، ځکه چې کله سلام دې وګرځوله بیا جواب یې ورکړه که نه. والتربع بلا عذر، المانزه کې پرلت لګول بغیر د عذر نه، دا هم څه ده؟ مکروه ده. ښه، دا مکروه تنزیهي ده، ځکه دغه سره سنت هغه ناسته څه کیږي؟ متروک کیږي. او که لمانځه نه بغیر وي، هېڅ پروا نه کوي. واقص شعره، خپلو ویښتو نه څه کوي؟ هغه ویښته راتاو راتاو کې او ټول په سر باندې راواچوي که نه، هغه ښځې یو رقم ته کولی شي، نو دا هم مکروه ده. هغه دارنګې چې دا ټول ویښته راجمع کې او یو تار وغیره سره څه کې وتړې چې کلاو نه شي، یا هغه باندې سریش وغیره واچوي، یا د ښځې چې څه رقم ته دغه څوټکې پکې جوړوي او هغه ټول سره ویښته راټول کړي او د سر باندې ټول راجمع کړي او بیا دا ټول تندی وغیره نه ټول تاو کړي وي که نه، نو دا نه دی پکار، ځکه چې داسې ته وکړې بیا تا د سجده کې چې دی تندی په ځمکه نه لګیږي. دا مکروه تنزیهي دي. او که ته لمانځه دوران کې داسې کوې، لمانځه دوران کې ویښته تاووې راتاووې، نو دا عملي کثیر ده، بیا دغه سره تا لمونځ فاسدېږي. و کف ثوبه، سجدې کې ته چې ځې یا سجدې نه پاسېږې یا لمانځه دوران کې دا کپړې راټولوې وغیره، نو چې ته خیرنې نه شي، دا هم یو قسم تکبر ده، دا هم مکروه تحریمي ده. و سدله، سدله مطلب ده یعنی پخی او چپ د اوږې نه دي، صادر دې رزوړن کړی وي او داسې داسې خوریږي راخوریږي، دا هم مکروه تحریمي ده، دا د متکبرینو عادت ده. ښه، او داسې کول نه دي پکار. یا داسې وي چې تا رستونو کې لاسونه دې نه وي داخل کړي، صحیح شه؟ او ړستوني درپسې داسې خوریږي راخوریږي، دا ټول په صدل کې داخل دي، دا مکروه تحریمي دي. و تثاؤب، په لمانځه کې قصدن هغه کول، اسویلی کول، خوله دې وازه ونیسې، دا مکروه هغه د تحریمي ده. ښه، دا فضول کارونه دي. او که دته راغله که کنټرولولی شه، کنټرول یې کړي که نه کنټرولوي، دا بیا پروا نه کوي، بیا هم لاس په خولې ته نیسې. کنټرولولو طریقه دا ده چې د شنډو باندې به زور وکړي، په غاښونو سره به خپلې شنډو باندې ټینګې کړي، داسې به ونیسې، نو بیا کنټرولیږي. ښه، او که نه کنټرولېدو، بس بیا خپل لاس یا ړستون یې په خولې باندې کېده. و تخمید عینه، همدارنګې ښه دا بل، و تخمید عینه، عینه په لمانځه کې سترګې بندول پټول، دا هم مکروه تنزیهي ده، صحیح شه؟ او که چېرته داسې ته ځي کې لمونځ کوې چې هلته خلک تیریږي راتیریږي، تا توجه خرابوي، ستا خوشو کې فرق راځي، نو بیا خیر د سترګې پټولی شي، خو ټول لمونځ کې به سترګې نه پټوي. ښه، ځکه بیا هغه کفارو یهودو سره مشابهت راځي. و قیام الامام لا سجوده فی الطاقې، امام چې دی که نه، بس ټول په محراب کې ودرېږي، یعنی بالکل دا خپې هر څه محراب کې دننه ولاړ وي، دا هم مکروه ده. ښه،
نو دا هم څه د مکروه کار ده خا چې امام ټول په محراب کې ودرېږي. که داسې وي چې خپې محراب نه بار وي، دا محراب چې دی که نه دا خپله جومات کې نه راځي خا، نو ځکه علما فرمایي چې ټول به دننه محراب کې نه درېږي، بیا خو دا جومات نه بار شه که نه، نو داسې به کوي چې دا مثال خبره دا خپې چې دی محراب داسې ځای کې ودرېږي چې خپې هغه نه محراب نه بار راشي، که سجده بیا محراب کې دننه راتله هم پروا نه کوي. نن دپاره همدا بس دی، وما علینا الا البلاغ.